أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. تيشبي آيات كي الله پاک مونږ تاسو ته ډېره مهمه مسله بیان کړې وه، چې هغې نه مخکې مونږ تفصیل بیا تاسو ته وکړو. الله پاک مونږ تاسو ته خپل طرف امر رولېږو، اے زما هغې بندگانو چا چې د نبی علیہ السلام په امت کې د دعوې کوی کې ایمان وړلو سره، الله پاک مونږ تاسو ته وفرمایل، اے زما د نبی علیہ السلام امتیانو، تاسو امانت خپل خپل اهل ته ورکې. او د هغې مې ټول تفصیل بیا تاسو ته بیان کړ چې بیبي دا مونږ تاسو سره امانت دی، هغې ته به خپل حقوق ورکوو، که د مهر مسله ده، که د هغې نه ماسوا، که مونږ تاسو باندې نان نفقه ده، هغې ته ګویا کې امانت پیل کیږي. دارنګه اولاد دا زموږ استاذو په لاس کې امانت دی، چې د هغې به سم تربیت کوو، خرابو مجالسو نه به اولاد منع کوو، سمو مجالسو ترغیب ورکوو. دا امانت دی، او امانت په خپل حق ته ګویا کې رسی. د هغې الله پاک تفصیل بیان کړو، او بیا مې هغې باندې بلا تفصیل تاسو ته کړو، چې اوږد باب دی خو مونږ پکې ګویا کې ضمنن یو پنځه لشمه شل منټه تفصیل بیان کړو. او بیا د هغې نه بس یو حدیث میں میلو چې نبی علیہ السلام فرمایي، لا ایمان لمن لا امانت له، دا هغې کس ایمان اړو کامل نه دی چا کې چې دا امانت ورکول گوئے کہ بخپلو حقوقو باندھے نہیں، چا و سر امانت کی خود ہوں یا دس رقم امانت دے اور دی اخبل حقداری تو صحیح طریقے سے نہ اور گئی نہ، اگر چہ مومن دے خوی کامل مومن نے دے نبی علیہ السلام فرمائی لو. او بید آگے نباد بل شان دزول تاسو ورے دا، اے دا نبی علیہ السلام و متیانو، کلم چہ تاسو دخل کمنس کے پیسلی کوے نہ گورے پیسلی ڈیر پہ انصاف سر کوے، زکر تے درم گڑے مقرر گڑے دا چھا پہ کی رعایت مسا تا دے تمو گر چہ تامی رشتہ دار دے تا دا سیڑو کے ادی تمو گور چې دلاره سره اکړی دي، نه د قیامت پر سره روانه ده. ته خلکو خبرو ته وګورا، نو ګور چې غلطی د چا له طرفه ده، د خلکو لالچ پسې مزه. عبد الله ابن سریا ظالم څومره ظلم کو چې ګوی کې د خلکو نه بے پیسې واغستې، او د لالچ ته وجه نه به ګوی کې فیصله بدل کړه. الله مونږ ته فرمایل، اے د نبی علیہ السلام د زمانې عالمانو، یا اے د نبی علیہ السلام د زمانې اغه کسانو چې خلک تا باندې ګوی کې اعتماد وکړو، او ته ګوی کې سالس مقرر کړې درېم ګړې چې اجی صاحب یا پلانکی صاحب د زمونږ منځ کې فیصله وکړه، تو چار آیت مسا تھا دخل کو خبر اور اور دا یو فری خبر مورا دا بل مورا دا چار طرف چ زیادتی دی اگہ تا گوی کہ دا حقوق بیان کا زیادتی م کہو اکم کس بان چ زیادتی کی اگہ تا گوی کہ دا خبر بیان کا بیا باقی تو خپل عقل بان فیصلہ ہوگا دا غی تفصیل اللہ بیان کو ظلم بان فیصلہ م کرے او بیا اللہ فرمائل دا ما چ دا دو خبر تا جو اوکڑے دا وی تا سو تا نصیحت کو یا عزکم به اللہ رب نے خفقی زگہ کہ قیامت پر نظر روانہ دا او پدی امانت کی خیانت م کرے او پیسلی په ظلم باندې مګه وي زګه چې ګوره الله پاک استاذو اره خبر ووري الله پاک استاذو هر یو کار ته ګوري استاذو باندې هر یو کار باندې الله ګوې کې قادر دي اوس الله مونږ تاسو د اخري د رکو په اخر کې بیا فرمایي اے د نبی علی السلام امتیانو اے هغه کسانو چې د ایمان داوی کوي مونږ تاسو ته الله بیا خطاب کوي زما خبرې منه لکه مونږ تاسو مونږ کو دام د الله خبرو منله دې ته اطاعت د الله وي خو دې بس فورن وي واطیع الرسول نبی علیہ السلام اللہ تو دونوں محبوب دے چخل زے کہ بار بار گوئے کہ عرض ایک جدا مسئلہ راضی اللہ پاک نبی علیہ السلام سان سے رگوئے کہ یوزے گئی پہ اتباع کی یادی عبادت کے گورے نا بھی زما بخبر من طریقہ بد نبی علیہ السلام اختیار ہوئے زگا چد نبی علیہ السلام طریقہ اللہ تو ڈیر زیادہ محبوب ادا بل دے بتا سکتا راضی بھی میت الرسول فقد اطاع اللہ سوچ زما دا نبی علیہ السلام پر طریقہ مانا چن تیری اللہ پر میتی زما خبر من زگا چما نبی علیہ السلام در لے گئے ما ول نبوت پر کڑے دے ما ول العظم کڑے دے پتاسو دا پیغمبر علیہ السلام اتباع کرے پدی آیت کے اللہ پاک آغا خبر ذکر کی ددی آیت شان نزول دارے مدینہ منورے کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ڈیر روز شب میں نبی علیہ السلام مدینہ منورے کے
نو نبی علیہ السلام جہاد تا صحابہ لے گل دین امخ کم دا غایتونو کی تفصیلو نو چند صحابہ مقرر کلو ویتاسو بے علاقی تا جہاد تا پارا لڑشی علاقی تفصیل حدیث کرا گلے دے پدی دوران کے نبی علیہ السلام پدی صحابہ بانے خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ دے صحابہ امیر مقرر کلو جرنیل امخ کے نگوئے کتا صدا تفصیل ہو لے دے رو دے جہاد اصول اغتا دیر زیادی آدھو نو نبی علیہ السلام خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ دے صحابہ بانے امیر مقرر کلو او دا غرنگی پزائی لے مطا بیان کلو باہر صحابہ روان دی دا خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ پا امارت کی یو علاقی تا چیدی کلو رسی دو نا خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ دل تا ولگ دمو کو سکر چلا را دیر رسیان تا دا او گوئے کی کتیشی گرمی سمانا موا نو آغازی کتی لگا ہون تا کی دمو کلا نا دمی چکا لو کلا نا پدی کی یو صحابی دی عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہ اگا پدی خپل لشکر کے چیتا صحابو جماعت دی یو کسو غیر مسلمو اگلی پاکی پناہ ورکڑے وا اگر عمار ابن یاسر نہ پناہ گوتا رضی اللہ عنہ نہ ویر جی مگتے لگا پناہ راگا تاسو تا سنوے او ما تم سموائے پناہ عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہ دا خپل رائے مطابق اگر تا پناہ ورکلا او حکم دار جی کم کس تا پناہ ملوشی اگر تا بیا سکسنی شی بیرے بہرحال خالد بن ولید رضی اللہ عنہ تا پتہ لگی رہا چی عمار ابن یاسر زما دا مشورے نہ علاوہ یو کار کردے الانکہ امیر بیزا مکررین پکار دا چی ما سر مشورہ کردے او دا سی کار بیا ولی ہوگو مدینی منوری نہ بارو بہرحال خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ دا عمار ابن یاسر خواڑ راغی وی داتا چی کم کارو کو دا دے گوڑا ٹھیکو نکو اور آنگی آپ اخبر رائے وانے بھی ماٹی کار کردے بدی خپل منس کی گوئی کسی خبیان شاہ تیم راغی بدی کی خلیکن چونکہ جہاد مکوا نو خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ ویزے چیزو آگا لاکی تا جہاد دا پر راڑو او دا قسم دی سر بجماعت کی شریک تی پناہ ورکڑے وا بہرحال ال تک چکل جہادو شو بیا آگا ملگری دی پرے خودو واپس چسنگ رالے نبی علیہ السلام تھا مدینہ منورہ کو نبی علیہ السلام نہ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کہ جماعت امیر ہو اگر جماعت ٹولا کارگزاری بیان کر نبی علیہ السلام تھا چلا کریں گے لاڑو ادا کریں گے بیا منگل تک جہاد ہو کو ابھی آگے کہ واپس رالو ہو یا رسول اللہ زمان نے بجماعت کی زمان یو کس ہو چھ زمان ماتو ہو تو اور زمان دا حکم نے خلاف کارے کرے کوئی سوک دے پی عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہ دے اور زمان ہوتا تو بمس کی بیا گوئے کہ مخالفت ہم رائے خبر کے خفگان ہم رائے چونکہ زمان خبر ہے انہوں نے ویسے کارے کرو ویجی تو پا جماعت کی اوکس تا پناہ اور کڑے وا امانے اور کڑے زمان تا بوسنا بغیر نبی علیہ السلام و سلام حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہ رو ہوتو ویدہ کرتا ہو لے کڑو ویجی بس گوئے کہ زمان باہو مانے رحم راغی او اگر زمان بڑی عاجزے کے دا الفاظ طلب کڑو نگوئے کہ زمان مانے رحم غالب شو زمان بتا پناہ اور کڑو خدا ایتون اللہ نو نازل نبی علیہ السلام و سلام ویدہ کرتا نو شو خواہندہ بھی اچھا ریدہ کار مکوا دا امیر اتعاد تا بانے واجب دے اے عمارا امیر جما تاسو باندې مقرر کړه د امیر اطاعت خبر بیا ډیر لازمی ده او بیا دا ایتونه نازل شو الله جل جلاله دا غیری خبره ته وکړه خو لیکن دې مس کې خفګان راغلو نبی علیہ السلام څنګه زر تو زرا بیا خفګان تم لري کا چې تا نه کوم غلطی کوی کې شوی دا خالد بن ولید کوی کې درځ کوم زیاتې شوی دی ته مرته معاف کا پکارم داسې دا بس دوانه کوی کې بل ته کو تر غاړه باسل او کوی کې خفګان په خپل ځای باندې ختم شو نبی علیہ السلام باندې دایت نازل شو اے دا نبی علیہ السلام امتیانو اغه ته حکم راغی کله چې تاسو موږ کې مخالفت راغی او په مسله باندې نه پوهیږئ الله ته ورځي الله ته ورته نو مراد قران دی ورځي عالمانو مجلس ته چې جی دا سکار رانو شو یا دا سکار رانو شو چې زه نه پوهیږم څه وکم او یو قران ته راځي د الله نو مراد قران دی چې الله کتاب تراشه نو قران باندې فیصله خامہ هکړي او کله الله په کتاب کې فیصله نه نبی واطیع الرسول پیغمبر علیه السلام حدیث ته لاړشه یو انسان نه یو کارو شي ناجایز راشد یو عالم مجلس ته جی ما دا سکار شو احادیث کے زمانہ مبارک سے حکم دی تاسو اطاعت دا نبی علیہ السلام تلار شے او بیا اور پسی فرمائی و اولی الامر منکو دی کہ دا عالمانو وے کہ اتباع دا اشارہ دا تاسو بھی دا عالمانو اتباع کوے دا عالمانو اتباع دا پا مقتدیانو مانے واجب ہے عالم چی وکس تا نصیت کی دا عالم پا کے ذاتی گوئے کسی نہیں خفقی کی با دے خلقو بانے سکے دے خلقو تا نصیت کی چونکہ دا خلق عالم یو کس تا گوئے بلکل ذاتیات نہیں ذاتیات چی دا کم عالم کم کس تا رہی وے کہ بدا سے مسائلو گڑی اختیار پکاری او دارن کہ کدام مقتدیان یو عالم سره خپل زهدیاتی تیر باری کا مسئلہ دا بیا داسې موزم نی پکا اگر چې خپل محلی بھی بل زیت بیا تل پکا دی تدی وجه حکم داری وی دا عالم د بار حکم داری چې دی وګوره محلی کې چا سره زهدیات نه ساتي ها یو کس سره ویشه کدی اته بس صفا وای یو کس سره ارسنګ چې معاملې دا دارن کہ یو مقتدی عالم سره زهدیاتی او صفا باګه دا خبره خاره کی پټی خبرې باندې پاتې کی تیسره بیا دا غبوس خرابېږي او دارنګ دا عالم مبارک بیا حکمداري دنه به تبوس کیږي کدی یو کس سره ذاتیات ساتي نبی اول الامر منکم تاسو باندې اتباع لازم ده چې تاسو به خپل عالمانو اتباع کوي عالم چې تاسو ته کوی کی یو خبره بیانې
آئی کے بس تاسو لپاره ډیره زیاتې پیدا وي ځکه مه د قرآن دی مه د حدیث دی مه د صحابو اجماع ده ځکه دا خبرې بیانې نو په دې آیت کې الله پاک د نبی علیہ السلام اتباع ته اشاره کوي او د خپلو خبرو منلو ته اشاره کوي چې زما خبرې ومنې خو په طریقه د نبی علیہ السلام یې ومنې یا ایها الذین آمنوا اے هغې کسانو چا چې ایمان روړی دی او الحمدللہ مونږ ټولو ایمان روړی دی مونږ ته الله خطاب کوي اطیعوا الله اے د نبی علیہ السلام امتیانو تاسو خبر ومنې دا الله واطیعوا الرسول او تاسو خبر ومنې الرسول دا نبی علیہ السلام او دارنګي او اولی الامر منکم تاسو خبر ومنې دا هغه عالمانو چې امر کوي تاسو ته چې خاوندان د امر دي ندې زمانه کې وایي کې بدی باندې عالمان دي عبدالله ابن عباس او زهو چې رئیس المفسرین دي جمعه کې دا خبر وکړه هغه د نبی اسلام دعا کړې وه چې الله پاک تعالی په قران کې داسې سمجھ درکړي چې تا نه ما سیوا کوي کې بل چا سره ني او واقعیا کې دعا وته لګېدلې وه هغه وایي ودینه مراد ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ دے او ودینه مراد عمر رضی اللہ عنہ دے اغیم چې کوم زمانہ کې فتوی ورکړی وي هغه باندې زموږ علماء اتفاق دي ځکه چې صحابه ځان نه فتوی نه ورګي ودینه مراد ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ دے او عمر رضی اللہ عنہ دے هغه چې په خپل زمانہ کې کوم فتوی ورکړی وي ټول صحابه منلې ودینه مراد هغه دي خو نور محدثین ودینه مراد فقها دي عالمان دي حاکمان دي چې کوم فقیه عالم تاسو ته فتوا درکړه وي تاسو باندې واجب رچ راغی تاسو اتباع وکړي اتباع ډیرو کې باب دي اتباع د نبی علیہ السلام ګور ډیر زیاته محبوب ده الله جل جلاله دا حضور پاک علیہ السلام په دې زمانه یو مشکا شریف روایت هم بیان کړی اعظم کې مشکا شریف هغه ذکر کړی نبی علیہ السلام فرمایي وی کل امتی یدخلون الجنه الا من ابا تما ټول امت به جنت ته ځي مگر هغه سړی به جنت ته نه ځي څوک چې د جنت ته دتلو نه انکار وکړي یو صحابي فوراً دا وځو قیل من ابا یا رسول الله نبی علیہ السلام د جنت ته مزو کې انکار کړي داسی بلا سو کی جی جنت تے اعظم اخوڑے دا مزو زے دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمائل من اطاعنی دخل الجنہ چا چے زما اتباع اوگلا دی جنت تے بخبل روان دے او من عصانی فقد ابا چا تے چے زما روایت معلوم دی بیان بے عمل لگی دی بخبل جنت نہ انکار کی نگوے کہ سونا حدیث مون تے معلوم دی بھائی با عمل کو اگر چے کوئی کہ مون تے بخل کو بان لاگی پی غرور نہ ملاوی گی مون بخل خلق پی غرور نہ ری گو تو رو ہورو تروانی سمرو لانا در سلور اعلان نور دغه رنگ به زما ملان کیږي ساس ما ملان کیږي چې کوی کی غاړم د مخ کنه صفا کړي نبی رسول الله سره ملاقات کیږي وی سو چې زما اتباع کی دي جنت تروان دي سو چې زما د خبره نه مخالفت کی دي په خپل د جنت نه انکار کی چې کوی کیسه جنت ته نه ځم نه اتباع د نبی رسول الله تړي رضی الله محبوب ده حضور پاک رسول الله فرمایي سو چې زما سنت سره محبت ساتي من احب سنتي سو چې زما سنت سره محبت ساتي فقط احبني دې ما سره محبت ساتي ځکه زما طریقو ته محبوب ده او ومن احبني چاچا زما طریقو سره محبت شروع کو کان معي في الجنه دی به جنت کې زما په گاوند کې سمر مبارک ارشاد فرمایلی مونږ ته روایت ما هدراوي چې پیغمبر اتباع ډیره مبارک ده هر ملګری د خپل ځان ته وګوري ايما کې سمر اتباع اتباع ډیره یو خپل باب دی الله پاک دې مونږ ته ټول ملګرو ته د نبی رسول سلام د غیر صحابه په شان دي څنګه چې اتباع کړو هغه چې الله پاک مونږ ته سلام توفیق راغي دا ځکه لکه اتباع یو صحابي دی ابو طلحه رضی اللہ عنہ تی مدینه منوره کو دته یو خادم او انس بن مالک رضی اللہ عنہ هم صحابی دي خود ځان لګوي کې غریب وو نو کور کې خادم مقرر کړو وي دا نبی رسول الله مجلس تمزا خود موږ ملمانو لګ ډیری او دا مالدار صحابی دي ابو طلحه رضی اللہ عنہ اباغه وقف کړو نو موږ را خدمت کوه زمام ملمانو ویډیو زیاتی ویډیو راخدا شراب لا حرام نو شراب مدینه منوره کې حرام شوی نو شراب لا حرام نو او دا مالدار صحابی دي هغه زمانہ کې څنګه چې دې زمانہ کې موږ پیپسان استعمالو دارنګ نور مشروبات استعمالو هغه به د اوغو په ځای شرابونه ملمنو ته ایښیو لا حرام نو نو چاټه وګره غټې غټې پرتې لا حکم نو نازل ابو طلحه رضی الله عنه کور ته میمانه راغلي دي بلا صحابه دي درسخان مینا سي خوراکونه کوي او د ماسپخین وخت په دې دوران کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې او دا انس بن مالک چې دي دی صرف په شرابو باندې کوئی کہ خادم مقرر کړو چې صاحب صرف دا ډیوټي چې صحابو ته بشراغ اچې څنګه چې موږ په مینونو راځو دا څنګه چې ختمي کې نور ورته اچې ډیر ښه په دغه دوران کې نبی علیہ السلام باندې د مدینه منورې په مسجد کې یاکور کې شراب حکم نازل شو چې شراب مکمل حرام درې بیرې مې لاغي آیت نازلو سلور بیرې بلکې نازلو نو نبی علیہ السلام سره چن غونډه کې صحابه نازو او حکم راغی چې مکمل حرام دي او د مدینه منورې زیات کوئی کې کاروبار په دې باندې روانو او صحابو مې استعمالو ځکه چې حرام نو نو نبی علیہ السلام صحابو ته وی د ټولو د مخ کې تاسو داسې کارو کې دا مسله ډېره باریکه ده ته مدینه په دې کوڅو کې وګرځي چا چې څومره خو کې طاقت ته وګرځي
او اعلانو نو هغه زمانه کې خوشبګر نه وي اعلانو نو کې شراب حرام دي ان کوم صحابي چې اعلان راغی نو کوي کې هغه عملو کې او انسان ته چې معلومات نه وي نو ګناګي کې انسان به الله پاک نه راني او چې معلومات نه دوی نه بعد به دي ګناګي بیا ډبل پکړ نه انا صحابو دا رنګي د پیغمبر د مجلس خبره واغسته یو صحابي په یو محلي ورغی بل بل ورغی بل بل ورغی روان دي یو صحابي دي چې د دې صحابي د ابو طلحه رضی الله عنه په کور په محلي کې د نمبر راغی کور کې ملمانم نهستي درستخان باندې بلا ملمانه نهستي انس بن مالک د شرابو په چاټې باندې مقرر شرابو نه اچي اوس په دې دوران کې محلي کې یو صحابي ګرځي اعلان کوي الا خبردار اگر موږ چې اعلان نمکه دا وځو الله خوشاله کې اعلان وره دا ته موږ عربي کې الا وایو خبردار ان الخمر قد حرمت ان الخمر قد حرمت ان الخمر قد حرمت دا آیت دا حدیث بیانو وی نبی رسول الله له طرف عالم چې ګوره شراب حرام دی اخل کو اعلان وره اخل کو اعلان وره ابو طلحه رضی الله عنه مل موت ولاړو گیر چا پیرا انس بن مالک ته وی انس دې مالک یې اعلان کی کو زما پر زین باندې اعلان راځي خو په یک بنا تو ورشه معلوماتو کې سوې او دا وحی زمانہ وای ته پتہ وا چې کی دي شزه وحی نازل شوی ار څه پځې پرې دا ته زر ورشه او وګوره چې څوک دي اچھا روت د کور نه دا غرنګ یو صحابي دي او دا اعلان یې وی سوي جی وی د نبی علیہ السلام د مجلس نه لاله ا نبی علیہ السلام رولې ګلم چې د مدینه په کوڅو کې وګرځي ادا اعلان وکړي چې شراب مکمل حرام انس بن مالک څو زر کور دراغي و چې ګوره باقي ګلاس ته ګوره شونډه ورونه صحابه نس او چا سره چې وای ته کم شراب راته دي بس وسه چلو شو وی د نبی علیہ السلام صحابي دي او وی د نبی علیہ السلام د مجلس نه لاله چې شراب مکمل حرام ابو طلحه دونه مبارک صحابي دي دته ورګه چې ورګه په خپل ته پوز کوم صحابه دي تاسو مینه وایو بل سره دته ورګه چې په خپل ځم یا معلومات کوم ته صحابه دروغ نه وای خو نبی علیہ السلام ته طرف اعلان نه او بل چاټه برته وی ور شانس مینه مالګه سن چې بدی باندې اوسه پورې مکرو ما په تنخا در کوله ادا شراب دې مل منو دا چول شاب دا غونډه چاټه ما دیګه ارز بیر مالک ورغه ټول چاټه ما دیګه اران کې محدثین ذکر دا ته چاټو د ماتول حکم اړو راغله نو صرف د شرابو د اړو له حکم راغله صحابه دا سيتي با ورې الله پاک دې موږ ته سلام بدی ایتون باندې عمل کوو توفیق راګي اتباع دې را مبارک دا دې اتباع دې چې کوی کې الله پاک کتري دی ولي به بدی باندې ایت نه نازلو الله وت ایت نازل کړي رضی الله عنهم ورضوا عنهم سو مبارک ارشاد دی وی الله فرمایي دې صحابو نه راضی هم اے نبی علیہ السلام دے صحابہ تو اے زمانہ راضی شی سو پر لوی گریٹ دا دا سی ایت یقین کہ صحیح قرآن مجید کی بھی سمجھ لیے چلاو راضی چے اللہ وی تے راضی ہم دی دی مان راضی شی اللہ اکبر تیر مبارک ارشاد دے کوئی کہ اتباع دے اشارہ دا سو کم چے پیغمبر علیہ السلام اتباع گئی دا سڑی اللہ تے دیر محبوب دے تے کہ پیغمبر علیہ السلام اللہ تے محبوب دے دا قسم اللہ تے محبوب دے ادی زمانے کے کوئی کہ مصر تلا موجود رہا ہر ملگری سر تلا موجود رہا تا سو وچ مصر تلا نشتا تر گرے ہر ملگری سر نشتا لکه څنګه چې سرګرانو سره خپل تله ده هغه چې کالی ورواچي هغه د فورن پته ولګي چې دې کې کالی دې کې سر سر څومره دي ا دې کې کوی کې ملاوت څومره دي هغه د فورن پته لګي دا یو اصول دي موږ تاسو سره تله شته عمل جو کې عمل تله آیا د عمل کو یو کو دې کې د الله حکم به پوره کو کنه وی تله په خپل تله آیا دې کې د پیغمبر اتباع وکنه وا تاسو د خپل پته کې د عمل وی د الله د رضا دي د پیغمبر په اتباع دي کنه دي کنه د بل د خوده د بار دي هر ملګری سره تله موجود را کدی کې د الله رضا نه وا ادی کہ اللہ حکم تا کرو نہ کو علی پیغمبر علیہ السلام اتباع بکنو گوے کہ اگر مختو والا مدلی ہندوستان لے خدے ناراض والا اللہ دی قبول کی ہلے کہ گوے کہ اور ملگری سر تعالی موجود رہا بدی ایت کہ اللہ پاک کو تاسا گوے کہ ایت اشارہ آ گئی کہ گوے زما خبر ہے معنی خدا پیغمبر پر طریقہ بانی پورا کہے حج سونا مبارک عمل لے سمر گران عمل لے دلکون خلق مہ تے گوے کہ منڈے وال او دلکون خلق مہ تے گوے کہ سر توڑ سر گرز دل سمر گران عمل لے گرمے پر زمانے کے او سمره یو مشکک ول عمل لري قسم دې پر رب العالمین چې دې کوم د نبی اسلام اتباع نه الله ته ګوره قبول نه دي دغه پیغمبر اتباع ول شرک لري سمره ګران عمل لري ګوې کې دې زمانه کې خلک روان دي ا بالکل عالمان سره ناس نه نشته عمرې له بسليزي هغه د مخ کې عالمان سره ناس ته چې دې دونه غټ سفر وز کوم زبال تاسو کوم یوازې چکر ته ګوره عمر نه وي یوازې خانه کعبه لیدو ته عمر نه وي یوازې روزي مبارکې ته لیدو ته عمر ګوره نه وي دا غي خپل اصول دي ال کتابانه ودم راځي د احکامات معلومول څنګه روانه حج فرض دي هغه احکامات ذکولم برزي دغه ته اتباع وي څنګه روانه عمره سنت ته ته عمره احکامات ذکولم ته باندې سنت دي دغه ته اتباع وي روزه را روانه ده د روزي احکامات د مخ کې نه ذکول په کوم کوم ماتيږي په کوم کوم نه ماتيږي دا یې مخ کې احکامات معلومو به ته باندې فرض دي دا رنګه زکات انسان ورکی ته زکات ور احکامات ذکول فرض دي زکات چا چا ته ورکم چی دا یې احکامات ذکول به ته باندې فرض دي
ډېر باریک باب دی اتباع والا دې ډېر زیات خیال کوي. یا ایها الذین آمنو اے هغه کسانو چا چې ایمان راوړی دی اطیعوا الله تاسو خبر ومنئ د الله واطیعوا الرسول تاسو خبر ومنئ د نبی علیه السلام واولی الامر منکم او تاسو خبر ومنئ د هغه عالمانو الامر منکم چې دا عالمان امر کوي تاسو ته نو ګویا کې عالمانو اتباع دا واجب ده. اوس وی فین تنازعتم اے د نبی علیه السلام امتیانو کلم چې اختلاف راغی ستاسو په منځ کې فین تنازعتم کلم چې جګړه راغله ستاسو په منځ کې فی شین پس سیس کې پس کاروبار کې پس خبره کې روان شوې روانی کې ما فردوه الی الله تاسو دا مسله وګرځوې تاسو دا فیصله وګرځوې الی الله کتاب الله طرف ته الی الله نه مراد قران دی. راشه عالم ته ویجی قران کیسه ویلی دی ما ده ته زیاتی ولا خبر وګړه درا ته سونه وی قران سوې عالم دې بدی مسله باندې کوي فردوه تاسو دا فیصله وګرځوې الی الله ای کتاب الله دا الله قران ته دا الله کتاب ته وګرځوې ورسول او دا رنګ تاسو فیصله وګرځوې نبی علیہ السلام ته په دې زمانہ کې نبی علیہ السلام نشته مراد ته دا حدیث هغه یادی ورسول او تاسو سنت د نبی علیہ السلام ته دا مسله وګرځوې کلا ان کنتم تؤمنون کچر تاسو ایمان وروړون کیه په الله باندې والیوم الاخر او پر ورځ د اخرت باندې نو ګی خپل فیصله به خپل نه کو قران ته بزو احادیث ته بزو ځکه چې الله راته وی کو ایمان وروړون کیه په الله او پر ورځ د اخرت باندې قران ته بزے احادیث ته بزے ځان بچره به سره نه کو زارې کا تاسو قران ته تل او تاسو حدیثو بس تل خیرون د ډیر زیات غره عمل لې ځکه ای که تاسو د بارې خیر دی او احسن تعویلا او که تاسو قران باندې به سره وګړه په حدیثو به سره وګړه او احسن تعویلا دا خبره ډیر زیاته خره په اعتبار د انجام سره د انجام مراد قیامت دی. قیامت کې بدل الله بدلی درګي چې تاسو ما په قران باندې به سره کړو تا زما د نبی رسول الله په حدیثو باندې به سره کړو تا د صحابو په یو عمل کول باندې به سره کړو او احسن تعویلا دا خبره ډیر زیاته غوره ده تعویلا په اعتبار د انجام سره یې رکو د سر نه پوره الم ترا اے زمان نبی علیہ السلام عالم ترا آیا ولتن غورس الی الذین فطرب دہی کسانو اوتو چاتم چی ورکلیش ویدا نصیبن سہیسا من الکتابی دا توراتنا نیؤمنونا دا عبداللہ بن سریا دا کعب ابن اشرف دی یقین ساتی بل جبتی بجبت بوت باندی وطواغوت او دارنگی بطاغوت بوت باندی ویقولونا ویلبدی یهودیانو عالمانو للذین ببارد حقی کسانو کی کفرو چکم دمکی کافرانو ها اولائی تاسو ټول اے مکی کافرانو اهدا من الذین تاسو ډیر هدایت یافته د هغه کسانو نه آمنو چې کوم مؤمنان دی په مدینه کې سبیلا په اعتبار د سملار سرا اولائک الذین دا یهودیان عالمان هغه ظالمان دی چې لعنهم الله لعنت فرمای دی په دې ظالمانو باندې الله پاک ومن او هر هغه څوک یلعن الله چلانت رولی کی اللہ پاک پاک باندے اے زمان نبی علیہ السلام پلم تجدا ارگز بتا انم امید دے ظالم دبارا بیا سوک مددگار ام لہم آیا ولشتاد دے یہود دبارا نصیب انس حصا من الملک دبادشاہینا کچرتا ددی دبارا دبادشاہ اختیارو نو پیزن بیا په دغه وخت کې به لا یوتون الناس نبو ورکړې د عالمانو نبی علیہ السلام تا نقیرا معمولی غونده کې برخا ام یحسدون الناس بلکې دا یهودیان حسد ساتي نبی علیہ السلام سرا حلاما په هغه نعمتونو باندې آتاهم الله من فضله چې ورکړی وی الله پاک نبی علیہ السلام تا د خپل فضل نه فقد آتینا یقینا ورکړی وی مونږه آل د ابراهیم علیہ السلام تا یا ورکړی وو مونږ آل د ابراهیم علیہ السلام تا الکتاب آسمانی کتابونه والحکمت او نبوت و آتیناهم
او مونگا ورکلو حبیتا ملکن عظیما بادشاہی ڈیرا لویا فمنهم پس بازی پدی یہودیانو کی منہ و خلق دی آمن بیہی چیمان روڑو پا نبی علیہ السلام باندی ومنهم او بازی پدی یہودیانو کی منہ غسوک دی سود عنہو چی من یوکڑا نبی علیہ السلام نا وکفا بی جہنم سعیرا او کافی دی دا جہنم پا اعتبار دا بلے دو سرا ان اللذین بیشکا حوکسان کفرو چکم خلق انکار کا ان کی دی بی آیاتنا زمونگ دا آیتنونا نو اے زمان نبی علیہ السلام سوف نسلیہم زردا چی مونگ با داخل کو دے ظالمانو لرا نارن اور دا جہنم تا کلما ندوجت ہر واری چی اس وزی جلودهم دا سرمنی دا دے ظالمانو نو بدلناهم جلودن مونگ با بدل کو دے جہنم یانو تا جلودن دیر سرمنی غیرها الاود دا اخبر سرمنینا او دا کار با مونگ دید پارا کونچ لیا دو کل عذابا دید پارا چی دی اسکی عذاب دا جہنم ان اللہ بشک اللہ پاک کان عزیزا اللہ پاک زور ورد حکیما حاوند حکمت دی والذین او ہوا کسان آمنو چاچی ایمان روڑ دی وعملو صالحاتی او عملو نکی نیک نیک سندخلو ہم زردا چی مونگ با داخل کو دے مومنانو لرا جنات باغنو تا دا سی باغنا تجری من تحتها چی جاری باوی لان دے دا بنگلو دا دے جنتیانو نا الانہارو دیر زیاد نہرونا خالدین فیہا او دیبا ہمیشہ دا پاروی پا دغی نعمتنو کی ابدن طول عمر لہم دا دی جنتیانو دا پاروا فیہا پا دی جنت کی ازواجن دیری بی بیانی وی متوہرتن چی پاک اکلیشوی وی دا ہریو بی مارینا وندخلوہم او مونگ با داخل کو دی مومنانو لرا زویلن سورو تا دا سی سوری چیز ولیلا دا بدرا حدوی ان اللہ بیشک اللہ پاک یا امرکم اللہ پاک حکم کی تاسو تائے دا نبی علیہ السلام امتیانو ان پا دی خبر باندی تو ادو الاماناتی چی تاسو ادا کے دا امانتنا الہ اہلہ اخبر حق دارانو تا و اذا حکمتم او اے دا نبی علیہ السلام امتیانو کلم چی تاسو پیسلی کوئے بین الناس دخل کو پمنس کی نگور ان تحکمو بالعدلی تاسو پیسلی کوئے پا انصاف سرا پا سوچ سرا ان اللہ بیشک اللہ پاک نعم مادیر خدی اللہ پاک چی عزکم بہی نصیت کی تاسو تا اللہ پاک پا دغت وہ خبر باندی ان اللہ بیشک اللہ پاک کانا دی اللہ پاک سمیعن اوری دن کی بسویرن اللہ پاک لی دن کی دی یا ایوہ الذین آمنو اے ہوے کسانو چاچی ایمان روڑ دی اتیعو اللہ تاسو خبرو منے دا اللہ پاک واتیعو الرسول او تاسو خبرو منے دا نبی علیہ السلام و اولی الامر منکم او تاسو خبرو منے دا حقی کسانو چی خواندان دا امر دی بتاسو کی مرات عالمان دی فا ام تنازعتم اے دا نبی علیہ السلام امتیانو ہر کلا چی جگڑ را لاستاسو پمنس کی یا کلم چیسے اختلاف راغے ساسو پمنس کی فی شین پس مسلگی نفردوہو الاللہ تاسو اگر زویدہ پیسلا کتاب اللہ تا والرسول یود نبی علیہ السلام حدیث تا انکم تم تؤمنونا کچر تاسو ایمان روڑن کیے پا اللہ باندی والیوم الآخری او دارنگی پر وزید قیامت باندی ذالک خیرون
دا ستاسو واپسی قرآن تا و حدیث تا خیرون دا دیر زیاد غوردا و احسن و تأویلا او دیر زیاد آخ خبر دا پا اعتبار دا انجام سرا. صدق اللہ العظیم. یو ملگری تاسو تا سخکل شانتی کتابون روڑی دی بطور حدیه وی طول ملگرو تک ورکلی شی ایزا ما با اللہ پاک ثوابو کی نبائی که ماشاءاللہ مسنون دو آگانی تی منبر دا پاس پراتری اریو خکل خود دموز طریقی بکی دی دارا که مسنون دو آگانی دی بکی داری نما سوا بکی والا والا مسائل مشتا دی انشاءاللہ چاہتا ضرورتی منبر دا پاس پراتری انشاءاللہ بیا ملگری تیوالو. سبحان اللہ و بحمده سبحانک اللہم و بحمدک نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب الیک. اللهم نور قلوبنا بالقران وزين اخلاقنا بالقران ونجنا من النار بالقران وادخلنا بالجنه بالقران. اے رب کریم اعظم دا درس قران دا بخبل دربار کے قبول و منظور کے. اے رب کریم دا دیتی سمر ثواب دے سمر اجر دے. آدم علیہ السلام دا روالو سبوری سمر مومنان سمر مومنان چی وفات دی. اے رب کریم دا طول بے مغفرت تا منصیب کے. اے رب کریم دی وقت طول مردگان اہل اسلام دا زمون دے درس قران دا ثوابون اور اورسے. اے رب کریم طول مردگان اہل اسلام دا منت خبتن ہدیتن بخلی دی. اے رب کریم تے ورت اور اورسے. اے رب کریم دی وقت بداغی ارواح دیر زیاد خوشحال گی. اے رب کریم طول تا اعلی مقامات و جنت الفردوس کے ورگی خصوصا دے ناس ملگور کے دچام چے والدین وفات دی یا دچا مشران کے شران یا دچا کور والا وفات دی. اے رب کریم درس کلام دو برکت دو وجنا تدی ملگرو چھ سوک مفات دی. اے رب کریم تی مغفرت نصیب کی. اے رب کریم قبر اے جنت دا باغچونا باغچی او گرزے. اے رب کریم زمون دا دواگان غیت اور اورسے. اے رب کریم سمر چھ بیماران دی کورونو کی دی کہ ہسپتالوں کی دی. اے رب کریم ٹول تو صحت کاملہ دا خپل عبادت تو بار اور کی دی ناس تو ملگرو کی سوکم چھ بیماران دی یا تدی ملگرو پ کورونو کی جکم زنانا یا کم نارینہ بیماران دی یا تدی پر رشتہ دارو کی. اے رب کریم درس کلام دو برکت دو وجنا ټول ته صحت کاملہ د خپل عبادت ته بارور کی. د مسلم آباد نه نوجوان زمون ترجمه ل راضی ډیر په شوق باندې راضی او سورځی کیږي. غریب نن سو موټر سایکل بچنګو جنگوري خوشی وی ما د واقعیت کی چې الله پاک مال صحت راکړي. اے رب کریم درس کلام د برکت د وجنا هغه ته زر ته زر صحت کاملہ د خپل عبادت ته بارور کی. اے رب کریم زمون د دعاګان د په حق کی قبولی کی. اے رب کریم نور چې چامون ته قسمت واده بارور دي دا ټول ملګرو جایز مرادونه د خپل خزانو نه بورګي دا سونه ملګری چې قران ته ناس دي حدیث او ته ناس دي. اے رب کریم دا یو یو قدم بدل د میزان کې پکار راوړي په دې یو یو قدم باندې. اے رب کریم دې ملګرو ته اجر عظیم ورګي. اے رب کریم په دې چې څومره ثوابونه تاسو ګر کړی دي. اے رب کریم دې ټول ملګرو په عمل نامه کې راوړي. اے رب کریم دې لګي غونډه ناس ته برکت د وجنه اغه سخت تیری. اے رب کریم اغه زم ګرو خانه کې. اے رب کریم دا قبر تیری دې لګي غونډه کې ناس ته برکت باندې. اے رب کریم ډیر روخانه کې. اے رب کریم مو ټول ملګرو سره د قبر غم او فکر پیدا کې. اے رب کریم دا غي تیرو مو ټول ملګرو سره غم او فکر پیدا کې. اے رب کریم ها اعمال زمون نواله په کوم اعمال چې رب کریم ته خوشاله کې. اے رب کریم دا هغه زینو نه دا هغه محفلون نه مونږ مره کې په کوم جو ته پکې کې. اے رب کریم څنګه چې مونږ اتباع ولا حدیث ورده اتباع ولا آیتونه ورده. اے رب کریم مونږ ټول ملګرو ته د نبی رسول سلام اتباع را نصیب کې. اے رب کریم که په غم کې که په خاده کې که په ناس کې که په ولاړه کې 24 گھنٹے کے جسم رضی رب کریمہ طول ملگر دے رب کریمہ دے نبی علیہ السلام اتباع را نصیب کی. اے رب کریمہ بے اتباع منی من طول ملگر دے عمل کر توفیق امرا کی. اے رب کریمہ زمان دا طول دو آگانے دا بخبل دربار کی قبول و منظور کی. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار.